بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک ته پایتان کې سټرینګ دی او کلاس نمبر 7 دی او په سټرینګ کې به مونږ نن وایو get the character at position چې کم کریکټر په کم پوزیشن باندې دی. د دې لپاره به ټول نه اول مونږ راشو، مونږ به اناکونډا انسټال کړی، مونږ به دلته راشو سٹارټ ته به راشو. په سٹارټ کې به مونږ سرچ کې بولیکو اناکونډا بولیکو. اناکونډا چې مونږ رن کو نو په دې کې به مونږ راوالو جوپیټر نوټبوک پر راوالو. لیټ سپوز ما اناکونډا رن کو، په اناکونډا کې به زه راوالم جوپیټر نوټبوک. لکه any code editor مونږ یوز کولی شو، خو زه به دې ټایم کې یوز کوم جوپیټر نوټبوک. نو د هغه لپاره به اناکونډا پکاري. اناکونډا انسټال کړئ، ګوګل کروم ته لاړ شئ، اناکونډا ولیکئ، انسټال یې کړئ. ډېر اسان طریقه کار یې، پکې هم ګران نشته. لکه فار ایگزامپل زه اناکونډا انسټالوم، زه به دلته ګوګل کروم ته راشم او په دې کې به ولیکم اناکونډا به ولیکم. دا وګوره دا زموږ سره راغی اناکونډا پری پر ډاونلوډ یا اناکونډا مې کلیک کو. دا زموږ سره اناکونډا راغی، دلته لیکلی فری ډاونلوډ به ووایي. دا به سمپل، دا به ډاونلوډ هم شي او بیا به انسټال هم شي. بیا چې انسټال شو نو بیا موږ له دې نه رالو په دې سرچ کې اناکونډا ولیکو یا سٹارټ آل پروګرام اناکونډا ته رالو. چې اناکونډا موږ کو اوپن کو نو زموږ سره دا پیج اوپن شو. په دې کې به موږ لانچ کو جوپیټر نوټبوک. ما جوپیټر نوټبوک لانچ کو، چې لانچ مې کو دا زموږ سره جوپیټر نوټبوک لانچ شو. دا جوپیټر نوټبوک دی. او چې کله جوپیټر نوټبوک موږ لانچ کو نو په دې ځای کې به موږ په آپشن زموږ سره کوم راځي نو موږ به نیو، لکه فار ایگزامپل دلته به موږ راوالو نیو پایتان 3. لکه مخکې پایتان 2 و، بس پایتان 3 دی. موږ پایتان 3 به راوالو، نیو پیج به راوالو، سیو به یې کو. لکه ما له نوم ورکو فار ایگزامپل کلاس 007 سټرینګ ان پایتان، دا ما رینیم کو او کنټرول اس یو و چې سیو شي. اوس دا زموږ سره سیل دی. موږ له نور سیلونه پکار دي. نو که دې کې زه دننه کلیک کوم نو دا کوډ لیکي. که زه دې بهر کلیک کوم نو دا لاین زموږ سره بلو کلر شو. دننه کلیک کوم نو دا لاین گرین کلر شو. چې کله دا گرین کلر شي دا زموږ سره دې ته وګوره، دا سره کوډ دی. که زه دې بهر کلیک وکړم نو زموږ سره دا اصل کې بهر دپاره بیا د دې سیل نه موږ بهر شو. نو دا دویم موږ سیس ته اړولی شو، مارک ډاون ته اړولی شو، خپل نوټس پکې لیکلی شو. دا خو یو کوډ ایډیټر دی، په دې کې موږ کوډ ایډیټ کولی شو. اوس ګورئ زه غواړم بهر مې کلیک وکړو او زه دا سیلونه سیوا کول غواړم، له پاسه سیلونه راوسته غواړم نو ای به کلیک کوم. که زه بیلو راولم لاندې نو زه به بی کلیک کوم. نو بی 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 بیلو ای اباو اینڈ بیلو سیلونه ډیلیټ کوو. دا سیلونه ماله نه دي پکار، بار کلیک وکړه او سمپل ډي پار ډول ډي به ډبل کلیک کوو. ډي څنګه ډي کلیک کوو نو زموږ سره دا ډیلیټ کیږي. او چې ای کلیک کوو نو اباو به سیل راولي، بی کلیک کوو نو بیلو به سیل راولي. اوس به مونږ راشو خپل کار له به راشو. مونږ دې نه مخکې کلاسز کې سټرینګ ویلی دی. که سټرینګ تاسو نه زده کړی نو تاسو یونیک لرنینګ چې زمونږ کم یوټیوب چینل دی د هغې ته چې راشئ نو بیا به پلی لسټ کې به راشئ پایتان ان پشتو او کلاس نمبر 6 وګورئ، 5 وګورئ، 3 2 1 وګورئ. ټول به ښکلی په دې پیټرن به ښکلي تاسو پوه شئ. بلکل بیسک نه دي. نن زمونږ کار چې دی نو هغه مخکیني کې مونږ سټرینګ ویلی دی چې یاره زموږ سره سټرینګ چې دی نو دا اصل کې په کوټیشن مارک کې انکلوزین، چې کوم څیز په کوټیشن مارک کې انکلوزین هغه موږ ایز ا سټرینګ حسابو. ډیټا ټایپ دغه سره سټرینګ دی. اوس موږ د دې سټرینګ د پوزیشن خبره کوو. لکه موږ یو اگزامپل واخیستو چې یو ویریبل موږ ډیفاین کو چې a از ایکوال ټو پاکستان. اوس ویریبل موږ ډیفاین کو چې a برابر دی د پاکستان، خو زه اوس غواړم چې په دې پاکستان کې پرنټ کول غواړم. پرنټ A دا بر چې کوم ډیفاین شوی دی، لکه موږ ولیکو A دا زه کټ کوم که نه. ګورئ دې مې داسې کار وکړو، کنټرول دې ما سلیکټ کو، دې مې کټ کو، کنټرول ایکس مې کو چې لږ د ساعت دپاره ځان پوه کړو. لاول زه ویریبل ډیفاین کوم. ویریبل سره A دی. ما ولیکو A از ایکوال ټو پاکستان. پاکستان ما په کوټیشن مارک کې رابند کو نو دا سټرینګ شو. اوس دا ایچ دی دا یو کنټینر دی او په دې کې ویلیو پرته ده د پاکستان. ما چې کله دی کیبورډ نه شفټ انټر ووهو نو پاکستان اپلای شو. که زه اوس دی کال کوم چې په ا کې سره زه به دلته ولیکم چې سمپل به ولیکم A
کیپټل ان او سمال ام ولیکو ځکه موږ لاول ویل دي چې پایتان چې دی دا کیس سنسټیو دی اټس مینز چې کیپټل ا او سمال ا برابر نه دي په پایتان کې اوس نورو کې وګورئ نو بځینو کې برابر دي لکه موږ ولیکو فار ایگزامپل ایچ ټی ایم ال ته وګورو په ایچ ټی ایم ال کې هغه کیس سنسټیو نه دی هغه د کوم وګورو کیپټل ا سمال ا اس پر خنه کېدل کیپټل ا سمال ا جدا دي موږ ولیکو ا شفت انټر یو کو نو په ا کې ویلیو سٹور ده پاکستان اوس دا پاکستان په دې کې زو یو ویلیو کال کوم لکه ځم چې په دې کې په دا پی په کم ځای کې پروت دی ا په کم ځای کې دی دا د پوزیشن دی نو موږ اصل کې نن څه زده کوو د دې د پوزیشن از زده کوو نو پوزیشن څنګه کوو موږ ګوره دې لپاره ولیکو پرنټ ا په ا کې مال پرنټ کا دا زموږ سکویر بریکټ واغستل او په سکویر بریکټ کې موږ واغستو 1 څه مطلب دی دا انډیکس دی خو که زه دا رن کوم نو دا ماته ایرر ښایي ګورئ د ایرر وښوه ولې ځکه چې دا پی نه دی د پی کې چل دی دا پی نه دی دا پی به موږ سمال کړو چې پی موږ سمال کړو دا ګرین کلر شو دا اوس اپلیکیبل شو د دې نه مخکې دا زموږ سره کیپټل پی ونو ځکه دې دا نه کال کوو زه اوس هم پرنټ کوي به مالا په دغه بره ا کې چې په انډیکس نمبر 1 څوک دی اماله پرنټ کا اوس یاد ساتئ چې کله مونږ خبره کوو د لیفت سایډ نه نو دا پی چې دی دا په 0 انډیکس باندې دی ا چې دی دا په 1 دی کې چې دی دا په 2 دی آی په 3 دی او داسې په 0 روزي نو دا د 0 نه شروع کیږي کله چې موږ د لیفت سایډ نه کال کوو کله چې موږ د رائټ سایډ نه کال کوو نو پای کې بیا 0 نه خو -1 باندې ان دی او په -2 باندې ا دی لکه موږ د رائټ سایډ نه د کال کوو نو بیا موږ -1 -2 -3 داسې لګو نو ګوره دې نه ما دی کو اوس مې دی رن کو نو دې ماته وایي چې په زه تا ته پرنټ کوم بره ا چې کوم ویریبل ډیپینډ شوی دی انډیکس 1 نو په هغې کې انډیکس 1 باندې څوک دی نو په انډیکس 1 پکې دی ا ولې پی از آن انډیکس 0 فی په انډیکس 0 دی اوس دا ما جسم لیکلی شو دا ما جسم لیکلی شو ګوره ما ولیکو ا شفت انټر مې کو ا مې کال کو ا مې ځان ته پرنټ کو او زه اوس دلته لیکم چې ا او په دې ا کې سکویر بریکټ او زه وایم چې په 0 انډیکس باندې څوک دی نو دې ما دوی په 0 انډیکس باندې پی دی خو که زه ولیکم چې په دې ا کې سکویر بریکټ کني معلوم نه زه دلته په کیبورډ باندې تاسو ته راوسته غواړم او اس کې به ولیکو آن سکرین کیبورډ به ولیکو او دا یو نه دی ګورئ دا یې دا یې کرلی بریکټ پې هم شته او سکویر بریکټ هم شته کرلی بریکټ کلوز هم شته او سکویر بریکټ کلوز هم شته نو که موږ شفت او د کلیک کوو نو بیا د کرلی بریکټس رالي او که سمپل د کلیک کوو نو بیا زموږ سره دی لکه فار ایگزامپل زه اپلای کوم په انډیکس زه یو بل سیل راولم بهر مې کلیک وکړو بیلو مې راوستو او دلته زه هغه ا کال کوم او زه غواړم چې د دې نه تاسو ته ولیکم نو ګوره زه کلیک کوم دې نه چې ما دا کلیک کو نو اتوماتیک سکویر بریکټ اوپن اینڈ کلوز درا واغستو زه به اوس ویلیو ولیکم چې یاره په انډیکس نمبر 3 باندې څوک دی ما ولیکو 3 مې ولیکو او د دې نه بیا اوه دا شفت انټر به ووهې دلته به کلیک وکړو شفت انټر و د موږ ته وایي چې آی دی پی څه پی دی آی نو په دې طریقه باندې موږ د کال کولی شو اوس زه دا کیبورډ به کلوز کړم او زه به دلته وکړم انډیکس ماینس ته اوس کوم ښه ما ولیکو چې په ا باندې په دې بره ا ویریبل کې په -2 باندې څوک دی شفت انټر مې کو په -2 باندې ا دی اصل کې پاکستان د هغې د رائټ سایډ نه کاونټ کول شروع کوي د لیفت سایډ نه کاونټ کوو نو لاولنې ویلیو انډیکس 0 ده بیا انډیکس 1 بیا انډیکس 2 3 4 5 اینڈ سو آن د رائټ سایډ نه کاونټ کوو نو 0 به پکې نه -1 -2 -3 نو ځکه زموږ سره په -2 باندې څوک دی هغه -1 باندې ا دی ان دی او په -2 باندې ا دی او زه -1 کال کوم ګورئ دلته مې واغستو -1 په -1 باندې مې کال کوم سره راغی ان اوس زه غواړم چې دې ته بره ولیکم دلته مې کلیک وکړو بهر ا مې ولیکو اباو یو سیل راغی او زه غواړم چې زه به دې کې ولیکم چې دا ما سره ډیپاین کړه انډیکس مې ډیپاین کو یا پوزیشن اف ټیکس مې ډیپاین یا پوزیشن اف کریکټر مې نو زه ځان خپل نوټ جوړو نو د نوټس جوړول لپاره به داسې کار وکړو چې موږ به دلته کې لاول نمبر دا کوډ دی دا کوډ د دې کوډ نه به دې ځان ته واړو مارک ډاون ته به واړو یو طریقه دا ده نو ګوره دې زموږ سره ګوره کوډ ته ختم شوی او یو طریقه دا ده چې دې زموږ سره
دغه ځنه چینج کو. دویمه طریقه دا ده چې مونږ ام ولیکو چې دی به زموږ سره د کیبورډ نه چې ام کلیک کو چې دی اتوماتیک په مارک ډاون ته لاړ شي. کوډ ته راوړو چې ګوره دا کوډ نه زه کوډ نه دی پکار مارک ډاون ته مې واړو د مارک ډاون ته مې واړو او په دې کې اوس لیکل کوم خو زه غواړم چې کوم لیکل زما سره راځي هغه هیډینګ نمبر 1 راشي لکه موست امپورټنت راشي. نو د هغې لپاره به زه خپل کیبورډ نه دا نمبر چې کوم سمبل دی دا به ولیکم لکه زه اوس آن سکرین کیبورډ راوړم او اس کې کوم دا 3 نه دی په دې 3 باندې زموږ سره د نمبر د سمبل دی لکه زه دې کې کلیک وکړم او زه د دې نه دا سمبل ماله پکار دی نو سلیش رالم د نمبر سمبل رالم نو زه به دې نه ګوره شیفت او 3 نو ګوره دا زموږ سره هغه نمبر سمبل راغی. اوس یو نمبر سمبل ولګو موست امپورټنت دوا نمبر سمبلز ولګو نو دا هغې نه لږ کم امپورټنت بیا 3 ولګو نو بیا مطلب دا شو چې رو به هایټ د ټکس کمیږي. موږ د دې نه راواغوستو دی کلوز کړو دی مې ورکړو پسې سپیس او دلته ما ولیکو پوزیشن of character ما دې نوم ورکړو د پوزیشن اف character مې واغوستو پوزیشن اف character مې واغوستو دی مې ګوره د دې نه کو شیفت انټر نو ګوره دا ښکلی له پاسه ټاپک راغی اینې پوزیشن اف character یا ګوره زه د دې نه له پاسه یو بل سیل راولم او زه دلته لیکم ما واغوستو شیفت 3 مې ولګو دی مې ګوره دی زموږ سره راوانه غوستو ولې راوانه غوستو دی موږ مارک ډاون ته اړولی نو موږ بار کلیک وکړو ام یو ولیکو دی مارک ډاون شو. اوس دی کې ما ولیکو چې 2 پیرې مې د نمبر اسمبل ورکو. اوس دلته ما ولیکو فار ایگزامپل انډیکس ان سټرینګ په سټرینګ کې زموږ درسو انډیکس شیفت انټر مې کو نو کدی برانو لیکل ته تاسو ګورئ دا بای سایز غټ دی دا لاندې نه زموږ څه دی دا بای سایز واړه دی ولې چې د مونږه د مارک ډاون کې د مونږ واغستو نمبر سمبل مونږ یو ور وګورځو نو د زموږ سره غټ لیکل لازم نمبر سمبل مونږ دوه وګورځو لیکل لږ واړه راشي بیا د هغې نه واړه راشي بیا د هغې نه واړه په دې طریقه باندې مونږ څه کولی شو دا واړو کې کولی شو غټولی شو لیکل. اوس مونږ مخکې ځو دا خو زموږ سره شو ګیټ د کریکټر ایټ پوزیشن چې دا په کم پوزیشن باندې دی. اوس زموږ سره لوپ پې چلو لوپ زموږ سره څه چلو ګورئ دی لوپینګ تھرو ا سټرینګ یو لوپ چلو په سټرینګ باندې لکه زموږ سره یو سټرینګ دی او په هغې باندې موږ چلو فور لوپ چلو سټرینګ زموږ سره موږ واغوستو فار ایگزامپل پاکستان واغوستو پاکستان موږ یو سټرینګ واغوستو د مې کافي کو او په دې زه غواړم چې فور لوپ وچلوم دا فور لوپ نه دی دی به موږ ته ټول ایلیمنټ راوکاږي لکه دا 4xn 4 لوپ دی xn په ایلیمنټ باندې به چلیږي n پس کې پاکستان کې امول اپرینټ کوي x موږ دې څوم لیکلی شو 4 element and Pakistan یا موږ څوم لیکلی شو 4 character and Pakistan خو موږ به CHR ولیکو چې character 4 character and Pakistan نو print character نو بیا به د یو character نه دی ابره print کوي نو دا به لاول به لوپ وچلیږي نو p بره print کی بیا به لوپ دوباره د سر نه وچلیږي نو a بره print کی بیا به لوپ وچلیږي بیا به k را print کی نو لکه په دې string کې چې څونه element دي هغه به 1 by 1 موږ ته print کوي خو د څه به سره 4 لوپ په چلیږي نو موږ ته به print کیږي لکه موږ دلته راشو Jupyter Notebook ته رالو او په دې کې موږ د ځان سره دا ولیکو چې 4xn پاکستان فور لوپ ته x چې دا element یا character به موږ ته را print کوي چې کم x means چې کم په دې کې زموږ سره دی پس کې دی په پاکستان کې چې کم character دی نو هغه موږ لسه print کړو print x نو print x موږ واغوستو دا موږ دا print کوي ګوره د دې نه موږ واغوستو shift enter میکو نو ګوره 4 لوپ وچلیدو او بیا زموږ سره for x in پاکستان نو دا 4 لوپ وچلیږي نو دا 4 لوپ وچلید لا ونه کریکټر موږ لا پرنٹ کو p بیا لګ دوباره ریپیټ شو نو موږ له a پرنٹ کو بیا کې نو دلته موږ سره راغی for x اوس ګور هر x